we come to Kunar province, Narang district. Here one family so needed in food. They lost the two young son in the world. From Australia, between cents with $5, between it 6,000 Ghani, and bought for this family some things like rice, sugar, bean, and also oil. We appreciate the Bethany filling and support. دا کومک چې ما سره چا کړی هغې سره زه خدای ظرف وکړي او زه بې سرپرست یم او د راتلونکو سره ما سره چې کومک وشي نو خدای به ستا ظرف وکړي دغه کومک چې موږ سه $15 دغه زما ورېرې کړی رب العالمین دی د هغه ذلت د دې بچه شي او د عزت خاوند دې شي او که دا زما آواز اوري آینده کې د موږ سه موږ د کومک مستحق یو موږ سه د نور کومک لیدونکي او کتونکي نور وکړي د نړۍ ټول ستمن او د هغو نه زموږ ډېره حرزو ده او د دغه یتیمانو زه سرپرست یم په سترګو ړوند یم او دوه اویا کلن یم په عمر.